تاسو منظور دي مانا ټوټي ټوټي د پښتنو پر غنۍ دا د ملګرو یو لښکر جوړېږي د پښتنو د خپلواکۍ دپاره لویې جرګې په سم او غږ جوړېږي درنو ملګرو ستاسو د کړه وډک انتظار خط ختمېږي خو له دې مخکې یو ضروري اعلان واورئ سبا په 2 تاریخ سهار 9 بجې په لیاقت پارک کې د جنیوا امن کمیټې لخوا په انقلابي افغانستان کې د پاکستاني استعمار او ایراني اګوندانو مجاریت خلاف یو د محمود خان اڅکزي په صدارت کې یو لویه جلسه کېږي دې جلسې ته به خان عبدالولي خان میر غوث بخش بیدنجو شیر علي باچا ډاکټر عبدالحی بلوڅ سید یوسف حسین او نور مشران وینا کوي د پښتونخوا ملي افغاني اتحاد ټولو غړو ته خواست دی ټول ولس ته موږ دا خواست کوو چې په دې جلسه کې ګډون وکړي او د پښتونخوا ملي افغاني اتحاد کارکنانو ته د پارټۍ لخوا دا حکم دی چې ټول پاټو په جنډو پابندۍ دي لهذا تاسو به خپلې جنډې نه را کارو باندو غرهونو او شنو سره غوښتنو په شنو ورو السلام علیکم په شنو ورو لکه څنګه چې مرګو تاسو وینا وکړه لکه څنګه چې دوی تاسو خبرو وکړه رښتیا هم دا ده چې ورور وطن خوږ افغانستان د خپل تاریخ د بدترین بدې سره مخامخ دی زه به لږ مجلس د تاسو سره کړم او څه مجلس به د هغو پښتنو سره کړم زما یقین دی دوی به دې جلسه جلسې ته راغلي وي چې هغه د آزاد افغانستان اوسېدونکي دي که د کندهار دي که د زابل یا د کابل دي یا د لوی کندهار دوی سره زه جرګه مرکه په سوچه پاکه پښتو کړم که چېرې زموږ په دې پښتو کې داسې یو ټکی د اسلام پښتو مسلمانۍ افغانستان د هغه د ازادۍ او د خاورې د تمامیت خلاف دوی ته ښکاره شو هر چیرې چې وغواړي زما کره زما د ملګرو کره د دوی په کورو کې د دوی په کیمپو کې زه له دوی سره کښېنم په هغه باندې خبره ورسره کوم افغانستان کې دومره انسانان ورته
كذبوا الإنسانان من في سيدي لكتول سيدان باكستان لكتول كاكار لكتول كريم لكتول سيد كيفك بليدي مستخيل لو منذ خيال بلانا يستيد دا شوش ولكن دوما الإنسانان في أفغانستان مريدي لأنهم افغانستان د وینو سږي لامن هم زور د خاورې د دښمنانو دا څنګه نه ترلاسه شوې. دوی غواړي چې دا جنګ خپل تسلسل ومومي، دا جنګ پر مخ ولاړ شي او افغانستان دومره زخمي، دومره چکر چکر، دومره د واکه واچوي چې بیا دوی سره وویشي او دوی خپله باچۍ پر جوړې کړي. زه وایم هېڅ یو افغان هغه په هر هېڅ کښې دی هیڅ یو افغان هغه په هره پاټه کې تلی، هغه درانی دی که دلګی، هغه پلانی خیال دی که پلانی خیل، هغه حزب اسلامي دی که د پلانی که واقعي دی افغان دی، دی ځان افغان بولي، هغه قطعاً هیڅ کله دا نه غواړي چې د افغانستان پر پاکه خاوره کې د ایران پنجاب استعماري پوځ او نور بدمعاشانو قبضه شي. یو انسان دا غواړي تاسو څه پوښتنه کوئ؟ نو چې نه غواړي مهرباني به کوئ، چې نه غواړي ځانونه به بې حسابه کوئ نه. پښتانه غواړي وایم پېمالکه مېز د لیوانو ده، جنګ څنګه اوسو، چېرې اوسو، پر دې مسلمانو مرکې سره کړي دي، پر دې د کفر فتوا پرمټ شوې ده، پر دې نورې کیسې د دنیا پرمټ شوې دي. لیکن خبره دا ده، په اخلاص، په ایمانداري، په ایمان درته وایو، د دغې خبرې په اخوا چې انقلابي ازاد افغانستان پاکه خاوره چېرته افغانانو پاته شي، د دې په علاوه که به موږ بل ملا درلودلی خدای دې نیولی حساب به. موږ ناست یو، زه به اجدافت ذکر کوم، زه د دې لپاره ولکه راغلی یم چې د اووم اکتوبر کېس دوی واخېست، د اووم اکتوبر کېس اخېستل مټه کوله، که د اووم اکتوبر کېس دوی واخېست، لیکن د هغه د شاس دا پېښه ولې وشوه، دا پېښه څنګه وشوه، د دې هېڅ چا هېڅ مګېژنه، هېڅ تحقیق، هېڅ خبره نه ده کړې. صحیح ده کېس دوی واخېست، دا دوی ذمهواري وه، کور ودان، مګر رښتیا خبره دا ده، د یو پښتون په حیث د افغانستان، د یو خواخوږي په حیث، د یو پښتانه په حیث، دا وخت د دې نه و چې زه دې نور پټ پاته شوی وای. زه په خپله دا درته وایم وروڼو، که موږ لکه سید یوسف حسین چې وویل، لکه ملګري باچا دي چې وویل، لکه ملګري رحمت الله خیل صاحب چې وویل، که موږ لاس ولا ور نه کړ، موږ د خپل وطن د ازادۍ، سیالۍ او ابادۍ خیال نه وساته، سبا موږ تاریخ نه معافوي، سبا موږ تاریخ خدای شکنو ته غورځي چې جهان به را پوهې خان. مهرباني وکړئ وروره، که د کندهار دی، که د زابل دی، که د مقر یې، که د غزني یې، که د پلاني ځای، که د پلاني ځای، دا توپک ستا په لاس کښې دی، د تا نه ستا توپک هېڅوک نه اخلي، خپل توپک له ځانه سره کښېږده. لیکن پښتو یو قانون لري، هېڅ جنګ تر قیامته نه چلېږي، هر جنګ یو ځای یو روغ ته درېږي، یو ځای یو مرکه ته درېږي، یو ځای یو پښتو ته درېږي. توپک دې په لاس کښې دی، ګوې ساته، مګر ځان د اختیار مه اچوه. د پېبان خلک راځي، یو افغانستان کښې به تا دا شي کړي، بل یې په افغانستان کښې به دا دا شي کړي. تا خپل پر زنګانه وېشې دي، خو دې ما زه نیولې ده، د افغانستان مالک ته وسه خپله جرګه په لالجات کښې وکړه، وسه خپله جرګه په غزني کښې وکړه، ملګري خبرې ورته وکړه، دا حکومت سره خوښه دې سوه کور ودان، نه دې سو خوښه ستا تو بس په ځای کښې دې ته پرم خوښې دې پرم ازار